سودرات او زه ګریډ 5 یم نن دا سیزن شو چې ما ډیر خوښ خوښته دا دا سرسي دا څنګه سي سر متخیل نن دا مونږه میچ وګټو دا د لاهور نه دا پنځه بالونه مونږه هغه نو دا سیزن ډیر خسته و نن دا ټول سیزن سر خېلی دا ټول سر خېلی مونږه